امیر سیبو پخپل لار میرا وڑا ولی کنا تو خوڑی نک نکی دی پخپل جال کی می گیر کری کنا شیطانا اخری در باندې خپل ومنه لکه نه قلار دینو ته معمولی لالش ته لاس در باندې سړی مړ کو اخرت ته تباه برباد کو دا لګې روپۍ دي په دې به زه څه وکم اوس اخرت مې تباه برباد شو او کور ته هم نشم وړی په کور کې به واړوئ چې دا پیسې کم ځای وي او د خار نه د ځنګل ته راوړه کړم هېڅ په بند نه پوهېږم چې مخکې به څه کوم اوس څه به کوم ډېر بد دې راسره وکړو شیطانه ډېر بد امیر صاحبو په خپله لار مې راوړولې که نه ته خو ډېر نیک نیکې دی په خپل جال کې مې ګیر کړې که نه شیطانه مخته تور شه ډېر زیاتې دې راسره وکړو ډېر زیاتې او بد دې راسره دا وکړو چې اخرت دې هلته به برباد کړو هېڅ بند نه پوهېږم شیطانه چې څه درسره وکړم زما خو اوس یم مختور و خو ستا مخ مې تور کړو شیطانه مخ دې تور شه څنګه چې دې زه رسوا کړم داسې دې الله تا رسوا کړي او لر شه مې د مخې نه لر کېږه مې د مخې نه لر شه یا الله ستا لاک لاک شکر دی چې بچ کړی دی یم خو حیران دې ته یم چې ډز راباندې شو دی او اډوخو شوی نه یم داسې راته ښکاري چې دغه ګولۍ کسو زما د غوږ په دې خوا باندې تېره شوې وه او بې هوشه شوی وم خو خفه په دې خبره باندې یم چې نه مې هغه پیسې په لاس باندې رالې او هم مې هغه ملګري له سر مات کړل ځان مې دښمني جوړه کړه حیران یم چې زما دا پیسې به چا وړي چا به وړي کیلی مې پرېښودو په دې ځنګل کې اوسېږم دښمني راته جوړه شوې ده ربه د پناه ځای را الله کې شیطان وغولولم او دې حد ته یې راوستم ډېر خوند راکوي ستاسو دا لوبه او شروعات خوش شروع شو مخې ته ګورو چې څه کېږي خانده خانده شیطانه دا هر څه خو ستا د وجې وشو نه مې پیسې په لاس رالې هم دې راته دښمني جوړه کړه د کلي نه راغلی یم دلته په ځنګلو کې ګرځم پته نه لګي چې څه ټایم به مې ځناور خوري ستا د لاسه خدای دې تباه او برباد کړه تباه او برباد خو یې خو موږ دې غرق کړو لوبه ګرمه شوه او تیرې مې ورته کو اوس به زه تماشه کوم چې تو څه کوي ستا څه خیال و چې ته به زما نه په ځنګل کې پټ شي یو دې راباندې مر ګزار وکړو او بل دې رانه روپۍ راوړې د دوست مثال خو ضرور وي هسې به دې راته ویلي وو خو په ما به دې د مرګ ګزارونه نه کول زیشانه وروره شکر دی چې ته ما ژوندی ولیدې وروره ما چې تا له کوم ګزار در کړی و زه په هغې باندې ستا نه معذرت غواړم زه په هغې باندې ډېر زیات خفه یم خو زه د شیطان په خبرو کې رالم او په خپل رور مې ګزار وکړو زه ستا نه معافي غواړم وروره خو تا ته پته شته ما چې ستا نه پیسې وړې مخکې چې لاړم په ما باندې ډزو شو په خدای یقین وکړه که زه بې پوه شوی یم الله پاک وچ په وچه بچ کړی یم او پیسې رانه چا وړي وروره زه ستا نه معافي غواړم وروره ما معاف که زما رور یې که نه یاره زما نه غلطي شو ده او غلطي خو د انسانانو نه کېږي که نه او زه د شیطان په خبرو کې راغلی وم وروره ما معاف که یاره ودرېږه چې یو قدم راولیلې هم دې راباندې مر ګزار وکړو هم دې رانه روپۍ واخیستې او اوس دا بانې جوړی چې په ما چا ډز وکړو او زما نه یې روپۍ واخیستې دا
ته د شیطان په خبرو کې نه راغلی، ته په خپله ملعون شیطان یې، په خپله. وا زیشانه، ته ولې نه پوهېږې؟ زما نه روپۍ بل چا وړلي او دواړه رونه پسې ګرځو، او چې روپۍ میلاو شوې که نه، زه ته یوه روپۍ هم نه لم، ټولې روپۍ تا له درکوم، پوه شوې؟ ته به زما ایمان وینې که نه؟ یاره یو پیر رانه غلطي وشوه، د خدای لپاره معاف مې که یار، ته ولې نه پوهېږې؟ ځان شو اسیم مانی نیوس تخ پیو باسا او یو څو خو جوخ جوخ گزار نو لورکا سیدی ولګه چې په دادا باندې زیری وکړم. دادا ما پیسې وموندې. ها دادا نه روپۍ دا دې کوم ځای وموندې؟ بلار روان مې تا وموندې. داسې راته ښکاري که څه د روپو باران وشو اسمان هم شین دی. په کومه لار کې دا روپۍ موندلې بچیا، هغه لارې ته مې سیده بیا یا که څه مالداره کېږو، په هغه لاره کې به نورې روپۍ هم پرتې. هله شیطان مخ ته تور شه، اخرت خو دې دلته تباه و برباد کړو، خو پیسې راته میلاو شوې که نه، اوس دې لسه بندوبست جوړوم چې کور ته یې ویسم. یو دې کتل، ما تا ته نه وی چې نن مالداره کېږو، دا وګوره پوره بینک راغلی دی، خو زه هم دې لسه بندوبست کوم چې خپل کور ته یې ویسم.